السلام عليكم. سينيتر مشتاق احمد خان پدی کی کامیاب شو چې ډاکټر فوزیا ملاقات د ډاکټر عافیہ صدیقی سره وکړي. ډاکټر فوزیا صدیقی د ډاکټر عافیہ صدیقی خور ده. د دې سره هیومن رائټس وکیل کلایف سمیت هم پدی کی انوالو وو. اوس د ډاکټر عافیہ صدیقی په کارزویل نومي جیل کې په قید کې 20 سال تیر شو او پدی باندې قید ختلی تقریبا 86 سال او د دې د رهایۍ لپاره په پاکستان کې د ټولو نه سیوا کوشش خدمات چې چار اغست دي نو هغه حقیقت دی چې بالکل ښکاری هغه سینیټر صاحب دی مشتاق احمد خان صاحب دی باقی خو یو حکمران هم د چغو باوجود چې خپل سیاست خو په پاکستان کې په دې باندې ختم کا وخی چا د مذهب ټیکه اغستې ده نو څوک اسلامي د مدینی ریاست جوړول غواړي نو څوک روشن پاکستان جوړول غواړي د سیاست دپاره هر یو کس نوم په پاکستان کې ادي استعمالي خو چې کوم هم د پرزیډنټ امریکن پرزیډنټ سره مخامخ ناست دی نو د دې ذکر بیا چا نه دی کړی او نه هلته دې ذکر کولی شي هلته کې تللو والا د دې تپوس کولو والا او د هغې د رهایۍ کوشش کولو والا دا حقیقت دی چې په هغې کې سینیټر مشتاق احمد خان کوششونه دا د تعریف قابل دي. اوس د ډاکټر عافیہ صدیقی کیس دی سر دا امریکنز نیولی ولی ده په دې باندې 86 سال قید ختلی ولی ده په کارزویل نومي جیل کې دی 20 سال قید ولی تیر کړو او خا د سینیټر مشتاق احمد خان صاحب مطابق دا چې کوم ملاقات وشو کنه د دې ملاقات په دوران کې د ډاکټر فوزیا صدیقی او د ډاکټر عافیہ صدیقی په منځ کې شیشه و دی یو بل لاس نه شو ورولی او د دې د مخکنی غاښونه مات شوي په جیل کې په دې باندې یو حمله شوې وه د هغې د وجې نه او د دې په سر باندې یو زخم راغلی و چې د هغې د وجې نه دې د اورېدلو قوت په هغې کې کمی راغلی او صحیح اورېدلی نه شو کولی دا مشتاق احمد خان دا خبره ډسکلوز کړلی. ښه د دې کیس څه دی دا امریکا اوچته ولې کړله بلا خلکو ته پته نشته بس صرف د جذباتو په بنیاد باندې فیصلې کوي چې او بس دا رها کوي دا رها کول غواړي د جذباتو په بنیاد چې څوک فیصلې کوي هغه درې څلور ورځې جذبه کوي باقي چیز ته بیا یېر شي دا تا تاسو په خپل پته چې دا نوم تا په پاکستان کې څو پیرې واورېده څو پیرې ستا دماغ نه وتی دي ځینې چند کسان دي چې هغه د دې لپاره کوششونه مسلسل کوي یېر کوي نه نو دا خبره چې جذبات په بنیاد باندې کله نه کنه د علم په بنیاد باندې فیصلې کیږي ایموشنلی سړی په پاکستان کې زیات تر خلک زینم چې ایموشنلی انټیلیجنټ هغه نه دي د دې ایموشنز ډسټرای شوی دي او داسې کسان لیډرز نشي جوړېدي دي دوی کارونه سرته نشي رسولی ایموشنلی انټیلیجنس په انسان کې ډېر زیات د حد نه سیوا ضروري دی خیر خبره بل خواځي نو نن زه تاسو په کیس باندې پوهم سرسری چې د ډاکټر عافیہ صدیقی کیس دی. سر ډاکټر عافیہ صدیقی په 1972 کې پیدا شول د دې پلار یو برټش ټرند نیورو سرجن د دې مور اسمت نومو او هغه یو د اسلامیات ټیچر سوشل ورکر او په پالیټکس کې په سیاست کې انوالو و هغه دین طرف ته دومره راغب و د دې مور اسمت چې هغه با زیاده تر اختلافات د لیبرال فیمینیست سره په مختلف فیلډز کې ساتل غوښتل ده مطلب کو په ساده زبان کې ویم میرا جسم میری مرزي ولا چې کمی خزي دي نو د هغه سره به اختلافات ډیر زیات ساتل او غوښتل به چې خزه با پرده او با حیا د اسلام مطابق په دې ملک کې ژوند کوي او هغه غوښتل چې د اسلامي حدود چې دی هغه په دې ملک کې نافذ شي. اوس تاسو ته پته ده چې د حدود آرډیننس چې کم ډیکټیټر په ملک کې غم کړ نو د هغه جنرال زیان مو جنرال ضیاءالحق جنرال ضیاءالحق په دغه دوران کې د هغه سوچ دی خزي طرف ته رالی د دې اسم طرف ته د ډاکټر عافیہ صدیقی مور طرف ته چې یاره دا خو زما مدد په دې کې کولی شي چې د حدود زه په دې ملک کې نافذ کما اسلامي حدود نو هغه زکات کونسل یې جوړ کړی په هغه کې هغه ځان سره ممبر واغسته په دې طریقه باندې هغه په پالیټکس کې انوالو شول. اوس هغه د خپل د ډاکټر عافیہ صدیقی د دې پلار هم چونکی نیورو سرجن نو ډاکټر عافیہ صدیقی د نیورو ساينسز لپاره امریکا ته ولېږله. اوس دا لاړه امریکا ته او د هغه ځای نه دی په نیورو ساينس کې پی ایچ ډی وکړله. ډاکټر عافیہ صدیقی په نیورو ساينس کې پی ایچ ډی کول اسان کار نه دی دا قابل دماغ او تیز دماغ غواړي دی پی ایچ ډی وکړله په نیورو ساينس کې د امریکا نه نو بیا داسې کار وشو چې په 2001 کې تاسو ته پته وي په 2001 کې په ټوین ټاورز باندې په امریکا کې یو اټیک وشو چې هغه 9/11 اټیک نوم باندې مشهور دی په هغه کې حقیقت څونه دی نو هغه د هغه ځای خپل پروفیسرز 75 پروفیسرز هغه خبره ډسکلوز کړي چې دا 9/11 اټیک ته یو انسایډ جاب وکړنه دا په رښتیا اسامه بن لادن یا 19 عربیانو کړو په دې باندې ما یو لیکچر هم ورکړی تاسو به کتلی دا د هغه ځای د پروفیسرز خپل یو سروې ده پوره ساينټیفیک ایویډنس هغه په هغه کې ورکړی دي چې دا 9/11 اټیک مطلب په دې دو بلډینګونو باندې د جاز دا اټیک دا 19 عربیان کولی شي کدا انسایډ جاب ده خیر هغه جدا خبره ده خو چې کله دا اټیک وشو دا غي نه بعد په افغانستان باندې حمله مو شو تاسو ته خپته ده نو په دغه دوران کې د ډاکټر عافیہ صدیقی خپل پی ایچ ڈی ډیګری مکمل کړو نو دا ډاکټر عافیہ صدیقی رااله
پاکستان ته د 2001 نه بعد صحیح شو اوسو چونکې د 9/11 اټیک نه بعد اسامه بن لادن افغانستان ته راغلی او امریکا په هغه پسې افغانستان ته راتلله چې دا مونږ دلته کېږي او د تنظیم نوم القاعده و نو دې امریکنز د القاعده یو ممبر ونیو د هغه ممبر نومو خالد محمد شیخ خالد شیخ محمد بس خالد شیخ به ورته وي دا د القاعده یو ممبر و دا چې کله دې امریکنز ونیو نو د دې خالد شیخ به پوچ کات شروع کو او پوچ کات چې دا شروع کو مطلب انویسټیګیشنز ته شروع کړو نو د دې انویسټیګیشنز په دوران کې دې خالد شیخ د ډاکټر افیا نوم واغستو چې د القاعده فاینانسیر مطلب هغه د پیسو ورکول ولا دا ډاکټر افیا د امریکن رپورټس مطابق او د دې چې کوم خور د فوزیا هغه وی چې نه دې خالد شیخ په دعا وخته چې اللهم انی اسالک العافیه نو دې وی چې د عافیه خودسې دا چا نوم دی اخلي او هغه پورا دا خپل انټرویو کې خبرې کړې چې په دغه تر باندې هغه د ډاکټر افیا صدیقی دغه ځین او چې تکړه نو چې کله اني هاو خالد شیخ محمد ارجی خالد شیخ محمد دا غي نوم واغستو چې یاره دا د القاعده فاینانسیر دا هغه د پی سي ورکي نو د دې خالد شیخ محمد چې دا د القاعده ممبر و دي چې کله د ډاکټر افیا نوم واغستو نو دا غي نه بعد د ډاکټر افیا صدیقی په پاکستان کې په کراچۍ کې غیب شي اکدم ورک شي د دې فیملی د دې خاندان وی چې دا چا اغوا کړل په دغه ټیم کې کډنپ شوی دا اوس هیڅ پته ونه لګی چې څه شو دا خصه موده دا غیبی سمو د بعد دا بیا واپس را پیدا کیږي خود چې را پیدا کیږي نو په کم ځای کې را پیدا کیږي په افغانستان کې اوس چې کله په افغانستان کې دا را پیدا شي نو په هغه وخت کې افغان پولیس دا تقریبا د سن 2008-10 خبرې چې افغان پولیس دا ډاکټر افیا صدیقی ونیسي نو چې کله ګیره کې ونیسي نو دوی را وغواړي اف بی آی والا د انویسټیګیشن دپاره اوس اف بی آی والا راځي د ډاکټر افیا صدیقی نه انویسټیګیشن کوي صحیح شو مطلب د دوی سره د اوسه پورې لا ثبوت نشته چې القاعده له دې پی سي ورکړي دي یا نه دي ورکړي هغه سپورټ کړي دي یا نه دي سپورټ کړي د انویسټیګیشن دپاره دلته کې راځي اوس چې په کومه کمره کې ډاکټر افیا صدیقی او په هغه ځای کې امریکن سولجر د امریکا فوجیانی د امریکای فوجیانی د پاره کې امریکن چې کوم فوجي نو هغه وایي چې ما د افغان کلچر عزت کو چې په افغان د پښتون کلچر کې عزت دالې چې تبل تخپل ټوپک خته کې دی بیا دا باندې تاسو کې نو ما خپل ټوپک خته کې خو دو اوس په حقیقت کې امریکایانو پرشتیا د پښتون کلچر سونه عزت کړی دی نو هغه تاسو ته په دې جنگ کې په خپل پته لګی دی چې هغه سونه عزت کړی دی اني هاو دا هغه د وینا مطابق چې مونږه ما په خپل ټوپک خته کې خو دو د عزت د پاره چې دا غ کلچر مونږه عزت وکړو په دې دوران کې ډاکټر افیا صدیقی هغه ټوپک زمانه واغستو په مونږ باندې ډز شروع کړې او زمونږ یو فوجي وشتلو بیا مونږ په دې کې کامیاب شو چې هغه ډس عام کو دا غ نه ټوپک وایو هغه زخمی کړل نو په ستاسو طریقه کنټرول کړل نو اوس چې چون کې امریکن سولجر وشتلو نو په دې وجه باندې دا مونږ او چې تکړه الټم یوړل او دې باندې 60 سال قید وختلو او دا قید شو په دې طریقه باندې دا کیس د امریکن رپورټس مطابق د ډاکټر افیا صدیقی دی خو د ډاکټر افیا صدیقی چې کوم خپل وکیل ده مروا بیلی نو د هغه مطابق چې دا کس کوم خبره کوي نو لومبه خو ډاکټر افیا صدیقی د دې امریکن سولجر نه په کمره کې دنه درې سلور پنځه په ځان یو د هغه نه په یوازې باندې ټوپک لري او په دې باندې الټا ډز کوي دا خبره کامن سنس نه مني اني هاو مونږ هم نه زه د ټوپک یا کې خو دی یا اسه چل کړو ټوپک ته واغستلو بیا په کار دی چې پاغه دی چې دی په کم ټوپک باندې فایرینګ کړی او هغه ایویډنس د دې سره چې دا ټوکی دی دا د دې دی کړی دی دومره ډزې کړی دی دا زموږ سره کیس شیلینګ دی هغه نشته ها که هغه نشته په کار دی چې کم ټوپک دی راغست او پاغه باندې دی فینګر پرینټس نو هغه فینګر پرینټس هم نشته ها که دی ډزې کړی وي نو په کار دی چې د بارود هغه دوړه دی په جامو باندې پرتو د فانسیک نه پته لګیدل او نو دا غي ایویډنس نشته دا د دې د وکیل مطابق زه خبرې کوم دا د دې وکیل دا خبره کوي مروه به دې چې کوم دا هغه دا خبره کوي نو ای اغم نشته لہذا ډاکټر افیا صدیقی اس پدې کې انوالو نه و او دې باندې کوم 60 سال قید خطر لري دا قید بالکل جایز نه دی او پدې وجه باندې به دا مونږ رها کو هغه د دې وکیل دا هغه دا خبره کوي او باغې کې د پاکستان نه اوس ګوره دا لور قوم کی بیٹی صرف پاکستان کی بیٹی نہیں ہے یہ ایز ا مسلم ایکٹ کر رہی ہے یہ ایک مسلمان کی بیٹی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام حدیث تے چې د ټول مسلمان مثال د مسلمان امت مثال د یو جسم دی په جسم کې چې په یو غوت باندې درد راشي ته اوس په خپل سوچو کې کنه په جسم کې په یو غوت باندې درد راشي باقی جسم دا وایي چې امر په باندې درد دی ګور به دا په قدار وشي جسم د هغه پر آرام نه کینې ستر سو پر چې د آرام نیور کړي
اوس مسلمان امت ته په خپل سوچو کې مسلمان امت خو چې چا دا ګیره کړې ده او څوک دقه شانته کې د مسلمانانو لوریانې ګیری د هغوی سره مصافحات کوي د هغوی سره لاسونه میلاوه کوي د هغوی سره ملګرتیاګانې کوي د خپلو مفادو دپاره. دا د پیغمبر علیه السلام بل حدیث دی چې زما نه بعد زما سره دا یره نشته دی چې زما قوم به په شرک کې انوالو شي، خو ما سره یره دا چې د دنیا محبت دی، د خپل مفاد او د دنیا محبت دپاره چې څومره 57 اسلامي ممالک سو کال اسلامي کنټریز 2 عرب مسلمانان دي، صرف په نوم مسلمان دي، ایک هو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تابخا کے کاشغر، دا صرف په شیرونو کې پاتې شو بس. نو د ژوندی قومونه نه دي چې قوم یو قوم که نه د هغې بچی د څوک اوچت کې ودې ښایي. ته ماته داسې څه کیس وښایه چې او د چاینا نه داسې امریکن څه اوچت کړي دي د هغوی څوک قبضه کړي دي او د هغوی څه په قبضه کې دي او هغې ته نشي راخلاصولی. د رشیا د څوک قبضه کې، فرانس ته د څوک داسې نظر باندې وګوري، جرمني ته د څوک په داسې نظر باندې وګوري. دا قومونه دي نو د هغې بچي څوک نشي چوتولی، دا یو قومونه دي. ځکه زمون سره نظریم ده او اغم اسلامي نظریه ده، د هغې باوجود هم زمون غلطي ده چې یو قوم موږ د څه نه خبر نه یو. دا علم کمی ده، نمبر 1 د علم کمی ده. علم پکار دی، علمي خلک پیدا کول پکار دی، نمبر 1. نمبر 2 په موږ کې سیکټریانیزم په هر ځای کې دومره سیوا دی، اختلافات دومره سیوا دي، که په سیاسي توګه باندې ګورې او که په اخلاقي توګه باندې ګورې او که په مذهبي سایډ ته ګورې، سیاسي ته ورسره دومره ډیوایډ شوی یو موږ چې د اختلاف رائے خو یو سر ته که د یو بل د اینو تګي یو، اختلاف رائے په کار ده خو چې د اینو تګي خو د یو بل نه یو. په مذهبي اختلافاتو کې داسې وګوره په یو بل باندې چې کومې فتوې لګي د اینو د یو بل په هغې کې هم تګي دي. نو قوم یو قوم نه دی، او چې قوم کله یو کم قوم که نه نو هغه ته څوک په ترس نظر باندې هم نشي کتلی، د هغه نه کسو چې تول ډېره لرې خبره ده. اوس ډاکټر عافیه صدیقي القاعده له پیسې ورکړي دي نه دي ورکړي، دا په دغه بنیاد باندې ګناهګاره ده نه ده ګناهګاره، کریمینل ده نه ده. دا ځان یو ډیبیټ شورو دی، خو زما وروره د هغې نه مخکې ته دا فیصله وکړه چې دې ته دا کم جسټس ورکې، دا ته په کم اصول بنیاد باندې ورکې، ستا سره اصول کم دي؟ د الله تعالی اصول دي که نه امریکنز جوړ اصول دي؟ اوس اصول اصولو ته هم کتل پکار دي، د هغې نه بعد ته فیصله کولی شي. خیر اینی هاو که ته د امریکنز هم اصول راوالې که نه، په هغه اصول کې هم د دې د وکیل مطابق چې په دې باندې څه کیس جوړېږي، نه دې ډزې کړي دي او نه د ډزو ثبوت شته دی، لهذا دا بې ګناه ده.